سلام زه بلال مشلم او تاسو د مهرا خبرونه ګوري د همدی میاشتي په 13مه او 19مه نیټه دوها د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د ویناستې کوربه دی ویل کی چې په دې غونډه کې باید هیوادونو د استادو په ګډون مدني فعالین او د خزو د حقوقو مدافعین هم ګډون وکړي په دغه غونډه کې د اسلامي امارات هم بلنه ورکړل شوې ده نن پرون په بخنی سره د اسلامي امارات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلی امیر خان متقی په کابل کې د یونما لمشر سره کتلی دی او نور موضوعات ترڅنګ د دوه دیناستي پټړاو وضاحت غوښتنه کړې ده او وايي د دغو وضاحتونو په رڼا کې به دوی د دوه پناسته کې ګډون وکړي اوس پښتني دادي چې دغه غونډه به څومره د افغانستان او نړۍ تعامل ته لاره هواره کړي مدني فعالین او د ښځو د حقوقو مدافعین شتون به د غونډې په پایلو څومره اغیز وکړي په دې خبرونه کې پر همدې موضوع باندې تمکیږ او په سټوډیو کې راسره د بحث لپاره سیاسي شنونکی ښاغلی هیواد ځاځی او د سکایپ له لارې راسره پخوانی ډیپلومات او سیاسي شنونکی ښاغلی عزیز مارج میلمانه دي مارج صاحب ستړي مشهیر راځي بحث موږ او تاسو پایل کو په پایل کې دارت وایي چې دا غونډه به څومره د افغانستان او د نړۍ ترمنځ تعامل ته لاره هواره کړي مننه زه تاسو ته تاسو غریکم قران ته خغلی زازای سپتولیدم کولیدم که سلامون احترامات وړاندې کوم ډیر مننه خیر اوسې ګوره هر غونډه د افغانستان پکې چې تر سره کیږي خانه خا د افغانستان لپاره ځوانان لپاره یو فرصت ده که چیرې ناکم نظام او افغانان دې ته تیاری ولري اجندا ورته ولري مخکې له مخکې پروګرام ورته جوړ کړی خو خانه خا دا په مثبت توګه باندې اکثله سي له دې نه استفاده وکړي صحیح ده چې نړیوال خپل برنامې لري خپل پروګرام لري که ګاونډه کې سیمې وادونه دي اما په ټوله کې هوښیار ملتونه هوښیار ځیرک دولتونه معمولا د نورو له حته له جګړې نه هم ګټه پورته کولی سي دا څه چې بیا د هېواد پاکلي اوس راړو دې ته دوهې غونډې ته چې په 13مه 19مه باندې جوړېږي په دوه کې د فبروري په میاشت کې مخکې له دې نه د مارس د پروسه کال 2020 کال کې منشي د ملګرو ملتو د امنیت شورا په هدایت باندې یا د هغې د قطعنامې پر بنیاد باندې یو استازی په نوم د فرایدین سمیوغلو وټاکه او دې ته دنده ورکړه چې ته به یو ګزارش جوړې د افغانستان پاکه له مطرح هېوادو اشخاصو کسانو سره به ګورې بیا به په 18 د نومبر به دا ګزارش راکوي چې امنیت شورا ته ورکړو په دې کې امنیت شورا ملګرو ملتو د مې میاشت سره مختلفې غونډې پیل کړلې چې بالاخره دا ګزارش بشپړ سه مکمل سه مطبوعاتي هم سه په دې هکله باندې بیا ناستې سره جوړې سولې په ملګرو ملتو سازمان د امنیت شورا چې پرېکړه وکړي چې بالاخره یوویشتم او دوهویشتم قطعنامه هم په دې هکله صادره سوله چې شپېته ورځې یې طالبانو ته وخت ورکړ او ویل چې بیا نوی استازی به راځي یو پروګرام به په افغانستان کې عملي کېږي د افغانستان د مشکل دپاره خبره دې کړه چې په دې کې ونویل شو چې برنامه او پروګرام به څه وي یعنی مشخص واضح سړی وایي څه فکر کوئ مارج صاحب څه فکر کوئ چې په دغه غونډه کې به هم همغه سینرغلو هغه د راپور خبرې وي که نه نوي څه به ولري ځکه د هغې پرېکړه هم معلوم دی چې هغوی به داسې یو څوک استازی ټاکي چې هغه به د افغانستان څخه نه وي خو دلته بیا اسلامي امارت د هغو هغه پرېکړه لیک ته او بیا د هغه څخه وروسته د هغه راپور ځینې برخې درواغ بللې دي ګوره د سینرور ریپورټ خو دلته موږ سره هم شته ټولو خلکو ته لاړ مالې مطبوعاتي سړی کې خو هغه تکرار بعضې مسایل و چې دا دوه کاله نړیوال وایي دغه د دوهې غونډه چې د امنیت شورا د ملګرو ملتونو لخوا جوړېږي یې دا اجندا مشخصه نه ده واضح نه ده هر څه کېږي ولا مقدمه کې ښودل کېږي د تغییر د افغانستان د څه شي تغییر د تام د څه رقم یا مثلا ولا نظام بدلېږي ولې بدلېږي څوک بدلېږي څه رقم بدلېږي یا د پن سناریو تکرارېږي بعضې وایي چې نه دلته توسیه کېږي نظریات ولېږي واضح خبره سړی وکړي اجندا مشخصه نه ده افغانستان په هکله باندې غونډه کېږي د افغانستان د برخلیک په هکله د افغانستان ستونزې اما افغانان سیاسي مطرح کسان خپل ناکم نظام طالب ته ګزارش نه ورکول کېږي ښاغلی متقی بهترینه خبره وکړه د زړه خبره دې ټول ملت وکړه چې ده ته وویلې ته د اول وضاحت د ګزارش راکړه اجندا دې واضح کړه چې څه غواړې څه شی دي چې زه پالیسي جوړه کړم در سره ګډون وکړم له خپل موضوعګرۍ دفاع وکړم له خپلو ګټو دفاع وکړم تا پرېکړه یا ومنم یا ونه منم همدا ډول وایي چې مدني فعالان سیاسون دعوت شوي دي دا اوس بېرته هماغه پخواني زړې مفسدې
ښه ماری صاحب، وروسته دغه پوښتنې ته راځمه. په دې برخه کې مشخصه پوښتنه لرم، د مدني فعالینو او د ښځو د حقوقو مدافعینو په برخه کې مشخصه پوښتنه لرم. دره ته وایي چې په دې ناسته کې به همغه تکراري غوښتنې وي د دواړو برخو، ځکه یو برخه وایي چې موږ باید په رسمیت باندې وپېژندل شو، د افغانستان شتمني باید له کنګله وویستل شي، بله برخه بیا همغه خپلې ځینې غوښتنې لري. څه فکر کوئ چې په دې غونډه کې به همغه غوښتنې بیا تکرارېږي که نه؟ دا ځل به نوي څه لرو؟ ګورئ، موږ هم له ځینو کسانو سره کتلي، له مطرح کسانو تاسو مطبوع کړي عکسونه به لیدلي، دا چې سیونه غونډې دلته راغلي، استازي هم د امریکا او د نورو دلته وه، موږ سره وکتل. اجنډا تر اوسه مشخصه نه ده. واضح زه ملت ته وایمه چې بیا وخت کې ګیلام ونه کېږي، دا عکسونه چې ویل کېږي چې ولا مساعدتونه کېږي افغانستان سره، ولا دا ټول هڅ ده، دا ټول ګمان ده. یعنی زه چې په دې مسله خبرې یم او دغه ته ما سره درس ورکړه پرتې دي، مختلفې صدې کې مې څېړنه کړې ده، نه کسان مشخص دي، څوک راځي اوازې دي صاحب چې فلاني جان او فلاني خانه مفسده دعوتېږي، مشخص معلوم نه دي کوم جاتونه دعوتېږي. آیا دې نه قومي ترکیبونه بیا جوړوي؟ آیا بېرته غله مفسدین خپل لاسپول چې دلته کېنئ راولي یې؟ آیا بېرته کومه د بن صحنه بیا اشتباه تکراروي چې بیا شل کاله مفسدین ډېره زیاته مننه، خیر اوسې مارس. افغانستان خراب کې اور واچوي، او که دا رښتیا یو پاک درېمګړي په وطن ژمن مین کسان داره غواړي، ډېره زیاته مننه. اجنډا لري، راځي له طالب سره له مطرح سیاسونه سره شریکوي. ډېره زیاته مننه، خیر اوسې مارس. تاسو بېرته راګرځو، او اوسې وخت ډېره زیاته مننه، خیر اوسې. بېرته تاسو ته راګرځو. زده صاحب، تاسو هم ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. راځئ، تاسو راته ووایئ څه فکر کوئ چې دغه غونډه به په افغانستان کې څه بدل کړي؟ آیا د افغانستان هغه برخلیک چې د افغانستان ملت یې غواړي، د افغانستان ځینې هغه خلک چې د دغه حالت څخه په تنګ راغلي دي هغوی یې غواړي، دغه حالت به بدل کړي؟ هغه ستونزې چې په افغانستان کې شته دي هغه به حل کړي؟ آیا نړۍ به رښتیا هم د اسلامي امارت رسمیت پېژندلو ته قدم کېږدي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مشال صاحب، تاسو ته، معارج صاحب ته، او همدارنګه د شمشاد ټولو قدرمنو لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. دغه غونډه په تیر کال کې په 2023 کال کې هم ورته غونډه په دوحه کې د ملګرو ملتو په نوښت او ابتکار راغوښتل شوې وه، جوړه شوې وه، اما کومه ملموسه نتیجه نه وه اخیستل شوې. اما ویل شوي وو چې دا غونډه به ادامه پیدا کوي، دوام به کوي. زما په نظر باندې دا همغه غونډو دوام او ادامه ده. دلته دوه هغه شیان ډېر مهم دي د نړیوال دپاره، خصوصا ملګري ملتونه په دې هڅه کې دي چې څنګه دغه خپل غړي هیوادونه سره یو اجمالي نظر ته ورسوي، یو واحد نظر رامنځته کړي د افغانستان د قضیې په اړه باندې، او د اوسني حکومت سره د تعامل د څرنګوالي په اړه باندې چې څه ډول تعامل ورسره وکړو. په اوس کې د منطقه یو ډول داسې ښکاري چې منطقوي هیوادونه علاقمند دې ته شوي دي چې د نسبت نورې دنیا ته د اسلامي امارت سره ډېرې نږدې اړیکې ولري، نظر مجبوریتونو ته چې دوی په منطقه کې یا په ګاونډ کې لري. نو دغه هغه مسایل دي چې ملګري ملتونه بل اخره دې ته مجبوریږي چې یو داسې واحد صف رامنځته کړي، او دغه نظریات د ټولو غړو هیوادونو د ملګري ملتو راواخلي چې د افغانستان په اړه موږ څه ډول تعامل کوو، څه ډول تعامل ورسره وکړو. دویم بحث د خپله د اسلامي امارت د ګډون بحث ده چې دا نوی ابتکار ده. یعنی دا لومړی ځل ده چې د ملګري ملتو په یو رسمي غونډه کې د اسلامي امارت یو چارواکو ته دعوت ورکوي، او دوی ویلي دي چې د وضاحتونو په رڼا کې به دوی د غونډه ګډون کوي. څه فکر کوئ چې دغه وضاحت دقیقا هر حکومت دغه حق لري او دا صلاحیت لري چې د غونډو یا د ناستو د اجنډاو په اړه باندې دوی معلومات ترلاسه کړي، د هغې په اساس باندې دوی خپل هغه خبرې راټولې کړي، خپل هغه اجنډا په خپله جوړه کړي چې موږ په کومه اجنډا د غونډې ته لاړ شو. یعنې دا د دوی حق ده، د اوسني حکومت چې هم وضاحت وغواړي، هم اجنډا تر پوښتنه وکړي چې اجنډا په کومه برخه کې ده، او په عین زمان کې ګډونوالو په اړه هم پوښتنه وکړي چې ګډونوال په دې کې څوک دي، او څه پریکړې فیصلې پکې کېږي، آیا دا به اجرایي صلاحیت ولري او بین لري، آیا کوم نظریات شریکېږي، کوم صلاحیت به ولري. دا ټول مسایل د حکومتونو حق او صلاحیت ده، او د ګډونوالو، د ټولو ګډونوالو البته چې دا باید دوی کې هغه غونډه کې ناسته کې چې ګډون کوي هغه حق لري چې دې پوښتنه وکړي. څومره چې زه به پوهېږم او هغه کومه دا به یوازې هغه نظریاتي ناسته وي، او په دې تفاوت سره چې اسلامي امارت به هلته ګډون وکړي، د ښځو مدافعین مثلا، د حقوق بشر مدافعین، دغه ټول موضوعات د به دې پر راغوتل شي وي، تر څو هغه موضوعات چې نړیوال یادوي. فکر کوي د ښځو، د حقوق مدافعین او مدني فعالین
چغال تا گډون کوي آی د دوشتون با دازل په دې غونډه کې کوم څه بدل کړي کومه پایله به بدل شي کنه اغیز به ولري دوی بیلابیل هڅه او کوششونه کړي دي او دغه مدافعین په تیر کې هم د ملګرو ملتونو ناسو ته راغوښتي دي حتی د امنیت شورا په ناسو کې هم دغه مدافعینو ګډون کړی د احمدي اسلامي امارت په دریز کې کوم بدلون نه دراوستل ځکه هغوی خپل وایي چې دا زموږ داخلي موضوع ده او دا په داخل کې موږ په خپله حل کوو یعنی دا داخلي مسله ده دا رب نه اخلي په خارجي بوت پورې یعنی دا دوی د اسلامي امارت دایا ده او دوی تر اوسه تغییر پکې نه راغلی اما نړیوال یو ډول دی غونډې ته داسې رنګ ورکوي چې دا یو افغانستان شموله غونډه ده ناسته ده او په دې کې باید ټول افغانان ګډون او اشتراک ولري اما څومره چې لیدل کېږي هیڅ مخالف جهت په دې کې هغه سي جهت چې د اوسني حکومت په مقابل کې د اپوزیسیون په شکل واقعي وي وجود نه لري او نه تر سترګو کېږي ځکه چې داس یو جبهه داس یو سیاسي جهت نه په خارج کې شته او نه په داخل کې چې د اوسني حکومت په مقابل کې واقعي وي او دوی غوښتنې ولري داسې منسجم حرکت نشته یعنی نړیوال د یو ډول کوشش کوي چې دا خلاړه کوي راغوښتل شوي دي دا څوک دي له کومه ځایه راغوښتل شوي دي آیا د افغانستان له منځه هم داسې څوک شته دي چې هغلته لاړ شي د ښځو د حقوقو د مدافعینو په نوم باندې او یا هم د ښځو د مدني فعالینو په نوم باندې زما په نظر باندې د هېواد دننه به څوک نه وي په دې کې د دې هغه په اساس باندې چې مثلا دا د ښځو مدافع ده او دا د حقوق بشر مدافع ده اما دا ګډونوال به ټول له خارج څخه وي او دا هغه خلک دي چې خارج څخه تشویقیږي او خارج څخه بس په نه اخلي او په خپل هغه خپل چوکاټ کې چې څه وظیفه او دنده ورکول شوې ده د هغې په اساس په دوی ګډون کې خپلې غوښتنې به وړاندې کوي او نړیوال په دې هڅه کې دي چې د مقابل اپوزیسیون لوری یا خلا ډکه کې په یو شکل د اشکالو تر څو وښیي چې دا یوازې د نړیوالو غوښتنې نه دي دا د افغانانو غوښتنې هم دي ځینې هغه مېرمنې چې په افغانستان کې اوس د ښځو د حقوقو په برخه کې خبرې کوي یا هم په دې برخه کې فعالیت کوي چې ښځو او مېرمنو ته د دو حقونه ورکړل شي د کار حق د تعلیم حق هغوی ځینو غوښتنه کړې ده چې باید له افغانستانه هم ځینې دغسې څېرې د مېرمنو څخه او یا هم د دې برخې د فعالینو څخه وغوښتل شي څه فکر کوئ چې دغه غوښتنه به یې ومنل شي تر څومره چې د اسلامي امارت دریز سړی لیدلی شي فکر نه کوم چې په دې هغه کې دوی ته اجازه ورکړل شي اما که اجازه هم ورکړل شي د داخل نه او د بیرون نه د دوی نظریات سره متفاوت دي هغه غوښتنې چې د داخل نه زموږ خویندې لري هغه د تعلیم حق ده د مثلا د پوهنتون حق ده د کار حق ده د شریعت په چوکاټ کې هغه به متفاوت وي د هغه غوښتنو څخه چې هم نړیوال مطرح کوي هم د خارج څخه هم دغه د ښځو په نوم یا د بشر د حقوقو په نوم کوم مدافعین هلته وجود لري او هغه دایه لري او د هغې ځای څخه دوی نارې وهي دا به ډېر متفاوت وي او نظریات به سره ورته نه وي ورته والی به ډېر سره ونه لري په ځینو مسایلو کې لکه د تعلیم او تحصیل او د کار دې مسایلو کې به نظریات سره شریک وي او دا غوښتنې خو په داخل کې موږ هم کوو ټول یې کوو چې باید د تحصیل او د تعلیم دروازې د خویندو په مخ د شریعت او د قانون په چوکاټ کې باید خلاص شي په افغانستان کې یو قانون باید رامنځته شي یو قانوني چوکاټ باید رامنځته شي حکومت ته باید یو قانوني مشروعیت ورکړل شي دا خو ټولې غوښتنې چې داخل څخه هم مطرح کېږي له بیرون څخه هم مطرح کېږي اما زما په نظر باندې نړیوال دا ځل په دې هڅه کې دي چې دا غوښتنې د افغانانو له ادرسه چې همغه ګډونوال به هلته وي مطرح کړي او ووایي چې دا د افغانانو غوښتنې هم دي یوازې د نړیوالو غوښتنې نه دي چې هلته مطرح کېږي بلکې دا افغانان هم غواړي چې دغه کې او یو ډول په اوسني حکومت باندې به د فشار په توګه استفاده درنی وکړي چې تاسو باید دغه غوښتنې او دغه مشروع حقه غوښتنې چې همې دنیا غواړي همې مثلا په داخل کې غواړي همې د خارج کې غواړي دې ته تمکین وکړي بل لوری چې اسلامي امارت ته اسلامي امارت لکه څنګه چې وضاحت غوښتلې دې وضاحت په رڼا کې باید خپله هغه پالیسي خپله هغه ستراتیژي د غونډې ته ولري خپله هغه وینا خپله څنګه د هغه کې ترتیب کړي هغه باید ولري تر څو وکولی شي له دې څخه یو اغیزمنه او تاثیرناکه ګټه ترلاسه کړي او د خپلو غوښتنو په رڼا کې چې د دوی نړیوالو څخه لري او نړیوال له دوی څخه لري دې دپاره یو قناعت کوونکې فضا رامنځته کړي ډېره زیاته مننه بېرته راګرځو ماری صاحب تاسو راته ووایئ دغه غونډه چې په دوحه کې نیول کېږي ویل کېږي دته به د ښځو د حقوقو مدافعین او مدني فعالین هم راوغوښتل شي څه فکر کوئ چې آیا د دغو شتون به د دغې غونډې په پایلو کې څه تغییر راولي او کنه اغیز به ولري کنه دغه مدافعین او فعالین چې غوښتل شوي دي دا په اصل کې له کومه ځایه دي آیا د افغانستان له منځه دي کنه د بهر میشي دي او یا هغه څوک دي چې یوازې په ټولنیزو رسنیو باندې د افغانستان دغه وضعیت ګوري ګوره دغه عمومي غونډه د ټولو افغانانو تایید وړ ده
حتی طالبان او چارواکي هم دا غونډه مني نړیوال هم ځکه دلته دوه څو مفیدات دي. یو ستونزې د حل دپاره خلک هم یعنی خپله دننه افغانان دې ته فکر کوي چې دا ستونزه د نړیوالو سره نښتې ده. دا خامخا که وغواړو که نه غواړو 50 کالو غمیز راوړې ده. بل دې ته خوشبیني دا ده چې د نړۍ پام افغانستان ته سوی راګرځېدلی دی افغانستان ته او ډېر ښه پام ورته نیولی ده په تدبیر سره، ځکه مخکې له دې نه د غرب بلاک وګرځل په ټول نړۍ کې، د شرق بلاک هم وګرځل. هلته دوی یو غونډه مې اعلان کړله چې چین او ایران او پاکستان به غونډه کوي. په سیمه کې هم خلک راغله، په کابل کې غونډه وکړله. صحیح ده چې اجندا به بل شو، په آسیا کې په همدې مسایلو ټول خبر دي څه کېږي. یعنې دا واضح ورته چې روسیه، ایران، پاکستان، امریکا ټول خبر دي له قضیې نه. چین هم خبر ده او له دې خوا طالبان هم خبر دي چې په هر ډولي فضل الرحمان بې څه نه و راغلی. پوځي که راغلی وای بیا مشکلات جوړېدل، یا ملکي راغلی بیا ویلې آیسا راغه قومولا راولېږه، دوی هم پوسول ټول خبر دي په دې باندې. بله خبره دا ده چې همېشه به د امارات اسلامي طالبانو چارواکو دا ګیله کوله چې موږ نه خبرېږي د غونډو ته او ګډون نه کوو، دا بې ارزښته دي. دا وارې دوی ته دعوت هم ورکړ، رسمي دعوت یې ورکړ چې دوی باید په غونډه کې ګډون وکړي. دلته ما وخت وویلې چې دوی اجندا باندې هڅه ول کېږي، عمومي خبرې چې کېږي هغه نو دا دوه څو کاله کېږي چې دا اټول شموله حکومت نه پوهېږم اساسي قانونو د ښځو حقوق دروازه د ښوونځیو باید پرانیستي. دا یو فورمولتي سوي دي، دې که نه چا میکانیزم وړاندې که نه طالب ورته آمادګي ونیوله. یو خو خبره دا کوم چې طالبان باید د امریکا ناستې نه ابا ونه کړي، یا داسې فکر ونه کړي چې څه خبر دوی باید تیاری باید بشپړ ورته ونیسي، مستعتونه باید وکړي، اړیکې ونیسي او ګډون سر په سر وکړي. که څه چې په زړه نه وه رد کړي. راغلو تاسو پوښتنې پر بنیاد څې اوس دلته څوک راځي؟ هېوادونه خپله راځي، خپله اجندا لري، خپله پالیسي مخته وړي، خپلې ګټې په پام کې نیسي. دا چې د افغانستان حکومت څومره تیاری لري د هغوی ګټې او د خپلو ګټو په سنجولو څه پروګرام کې، دا بل بس ده. دا به کامیابي او ناکامي د چارواکو د افغانستان ده. کسان چې راځي ویل کېږي چې د ښځو فعالان راځي، مګر نه وایي نه کومې فعالانې دي. وایي چې ځینې مطرح مدني فعالان ته بلنه ورکړل شوې، نه وایي دا څوک دي. موږ چې وایي ځل په څو غونډو کې په واقعیت سړی وایي هغه پخواني مفسدین، غله، قاچاقبران، توپک ماران، هغه چې همېشه یې جرګې او سولې خبرې اترې نه منلې، هغه مورې چې د پردیو استخباراتي ادارو سره لاس لري، دا یې دعوت کړې وه ته کېنولې وې. دا نه د ملت خوښه ده، نه د طالبانو خوښه ده. څوک باید وغوښتل شي؟ د مدني فعالینو او د مدافعینو په نوم باندې باید معرف صاحب څوک وغوښتل شي تر څو د افغان ښځو هغه صحیح حقوق هلته ووایي او غوښتنې وکړي؟ ګورې هغه ښځه چې د افغان د ښځو حق حقوق د یتیمو د صغیرې په جب کې نه یې اچولی، قصه نه یې جوړ کړی، قاچاق نه یې کړی، بهر ته سرمایه ګذاري نه یې کړی او په ژمن د افغانستان او واقعاً حق غواړي، هره ښځه چې د هر قوم شي هغه دې وغواړي. دا د قومي تقسیمات هم نه کوي چې ولا اتمن انصارا او ازبک پښتون او دا او دا، لکه بل خو د مفسدین او غله او بې حیا د هر قوم راټول کړه کېنوله شل کړه افغانستان تباه او برباد کړه، امکانات او فرصتونه پیسې هر څه د افغانستان لاړې دوی جبوته او تر اوسه پورې فقر بدبختي برعکس په افغانستان کې جنګ جګړه او وزر ټکول تر ننه پورې دوام پیدا کړ. دا علت دا و چې دا ستر اجتماع بهرنیانو همدې ډول د خپلو پروګرامو دپاره وکړه او دې مفسدو افغانانو د هغوی غلامان دا خپلې کړه او عملي یې کړله چې بیا دا اجتماع بهرنیانو ونه کړي، طالب یې پرېنه دي. سیاسي مارج صاحب که دغه ځوابونه لږ لنډ کړي. ښه مارج صاحب که دغه ځوابونه لږ لنډ کړي ډېره به ښه وي. تاسو د پاکستان د لومړي وزیر وروستۍ څرګندونې واورېدلې، طبعاً لیدلې به مو وي چې د دوی دغه دریز څو ورځې کېږي چې بیخي په بشپړ ډول بدلون کړی دی. پخوا یو څه ویلې، اوس یو څه وایي. څه فکر کوئ په دغه غونډه کې به دوی د افغانستان په تړاو څه ووایي؟ نه، پاکستان خو یو مجري هېواد ده، د غرب اجندا ورکوي، هغه عملي کوي، دغه جدا مسله هغه ته چې هر څه وایي خپل کمیشن سره کار ده، نور جنګ جګړه او دا مسایل دوی نه غواړي. وو یو کار کوي چې نړۍ ته ښیي چې افغانستان د ما د کنټرول لاندې ده. اجندا که څه لرئ په ما ته راکړئ چې پلي کړم، په دې کمیشن کې بیا خپل پیسې اخلي.
دا د پاکستان کار دغه ته چارې د پاکستان ته تشویق نه سره دغه په برابر کم دا و دوه خبره چې چارواکي ته جواب ورکړي مشکلات ده سب دومره چې چارواکي د امارات نړیوال ته وکړي چې نور پاکستان د موږ مجری کې درای نه سي موږ په خپل مستقیم له تاسو سره دا چارې مخته بیایو او که منځګړتوب ته ضرورت وي درېمګړي افغانان شته نو د طالبانو د نړۍ سره د نښلولو رابطه جوړوی سي رابسو بیا هم بلته دلته دې معمولا اجندا روښانه کړي د افغانستان پاک له مخکې له مخکې نړیوال باید اجندا ووایي چې څه غواړي له افغانستانه څه ورکوي خواستي چې دي او څه باید پلي سي ډېره زیاته مننه راټولېږي باید پاک بې پرې درېمګړي متخصص با تجربه سیاسون تحت رجال نسته دا دې راوغواړي چې په واقعي ډول باندې افغانستان ته ډېره زیاته مننه خیر وسي او اصولو مطابق اړیکې ولري ډېره زیاته مننه خیر وسي ښه راځئ زه د سیمې د هیوادونو په تړاو تاسو راته وایي د سیمې د هیوادونو استازي به هم هغلته غوښتل کېږي څه فکر کوئ چې کوم هیوادونه به سره همغږي وي د افغانستان په تړاو او کوم هیوادونه به د نظرونو اختلاف لري د پاکستان په تړاو هم وایي ګورې چین او روسیا په دې وختو کې د نړیوال نظم کې یو څه د تغییر او بدلون څخه وروسته د غرب د پالیسیو او د غرب خصوصا د امریکا د پالیسیو او ستراتیژۍ سره مخالفت کوي او په ملګرو ملتونو کې همدغه څو خبرې دوی ویټو کړي هم دي نو چین او روسیا په بیل دریزي په منطقه کې هغه خپلې ګټې او مفادات لري زمونږ ګاونډیان په بیل هغه کې دي چې هغه بیا همدغه هیوادونو تقریبا تر تاثیر لاندې تر اقتصادي او نظامی او سیاسي تاثیر لاندې دي اما هغه څه چې زمونږ ګاونډیانو پورې رابط لري هغه دا دي چې زمونږ ګاونډیان نور باید خپل مزیرانه او هغه سیاستونه چې د افغانستان په قبال کې دوی مخکې لرل او هغه سیاستونو نتیجه ده چې دوی اوس په خپلو مشکلاتو کې ښکېل کړي دي دا باید تغییر کړي او دوی باید تغییر ورکړي اما مونږ تمه دي خو ځکه نشو ته کولای چې مونږ هم د څو ورځې وړاندې هم دوی خبرې اورېدلې دي اوس هم خبرې اورو او اداګانې هم شته او دوی هغه کاذب هغه تهدیدات هم شته د افغانستان په اړه باندې چې دوی کوي او دغه ټول مسایل بیا د دې تمه مونږ نشو ته کولای چې دوی د افغانستان په اړه باندې ښه دریز او نرم دریز ولري او هغه دریز ولري چې مونږ د ملي ګټو سره ایجاب کوي بلکې دوی هغه دریزونه لري چې خپل ملي ګټو سره حتی ملي ګټو سره نه بلکې دوی د نظامونو د ګډو سرګندونې بچوي څه فکر کوي دوی تل همدغه تروریزم او همدغه د مسلوالو ډلو د شتون او همدارنګه ځینې هیوادونه چې منځنۍ اسیا هیوادونه د مخدره موادو د قاچاق څخه ډار د داعش ځینې هغه اداګانې چې دوی کوي چې شته دلته ځینې نورې ډلې او ګروپونه چې په لسهاوو ګروپونه او ډلې چې په تیرو دوه لسیزو کې نومونه اخیستل کېږي هم واضح کېږي نه دغه ټولې هغه اداګانې دي چې دوی به زمزمه کوي او دوی به وایي او دوی به دا ادعا هم کوي چې افغانستان زمونږ لپاره یو تهدید ده او دلته ډلې او ګروپونه روزه بشته او زمونږ په وړاندې کارول کېږي حالانده چې همدغه هیوادونه و چې افغانستان نام نه کړی و همدغه هیوادونه و چې همدغه ډلې او ګروپونه د دوی څخه افغانستان ته وارد شوي وي او افغانستان کې نامنی جوړه کړې وه دوی همغه پړه اوس پر افغانستان اچوي او یو ډول داسې پالیسي غوره کړې ده چې دوی دنیا ته وښیي چې دلته مونږ قرباني یو او دنیا څخه افغانستان نور هم منځوي کې نور هم لري کې او هغه فشارونه چې د نه رسمیت په شتون کې په اسلامي امارت باندې اوس حاکم دي او راغلي دي دنیا هغه نور هم زور ورکي کش ورکي تر څو ځکه دوی ته یو دنیا ته یو داسې فکر او نظریه په ذهنیت ورکي چې په منطقه کې مونږ هم آرامه نه یو او دغه آرامي نارامي مونږ ته د افغانستان څخه جوړه شوې ده یعنی دا هغه ټول مسایل دي چې بیرته بیا راګرځي د اسلامي امارات غ پالیسي پورې چې دوی هلته ځي او خپل لغه ملي ګټو په محور باندې دوی څه ډول سرګندونې کوي څه ډول پالیسي جوړوي څه ډول ستراتیژي سره هلته ځي دغه ټول باید د اسلامي امارات پورې اړوندي څه باید دوی مني څه باید هلته وړاندې کړي ترڅو د افغانانو په ګټه ګوره هر هغه نسخه چې د خارج څخه د حکومت په شکل یا د نورو وارده اشخاص په شکل چې دوی په حکومت کې شریک کی هغه په تیر کې هم ناکامه و اوس به هم ناکامه وي ائتلافي حکومت چې د بهر څخه په موږ باندې تپل کیږي هغه د افغانانو د غوښتنه نه ده هغه د افغانانو د ملي ګټو سره ایجاب نه کوي هغه د افغانستان باندې د یو بل داسې حکومت تپل دي چې د خارج څخه تپل شوی وي او هغه یو ډول استعماري شکل ولري یو دا مسله ده چې موږ باید داخلي موضوعات هیڅ کله خارجانو ته ورپرې نه ګدو چې هغه په اړه خارجان تصمیم ونیسي دا ځینې مسایل ګوره هم شمول حکومت یا مثلا تحصیلات یا مثلا د ښځو حقوق دا ټول مسایل باید موږ په خپل په درون کې په خپلو اصلاحاتو سره
حل کو او دغه اصلاحات په ځان کې راول او دغه ظرفیت په ځان کې پیدا کو چې مونږه حکومت هم خپل جوړول شو ملت جوړونه هم خپل کول شو حکومت خپل چلول شو همدارنګه ټول ملت په حکومت باندې راټولول شو ټول حکومت حکومت څخه راځي کول شو دا ظرفیت باید مونږه په ځان کې پیدا کو هیڅ کله نور بیرونی او اجنبیانو ته دې موقع په لاس کې ورنه کو چې بیا د بون غونډې ورته کانفرنسونه جوړ کی او د لکټیر حکومت غونډې بل حکومت راولې دلته په افغانستان باندې وټپی دا موقع باید نور مونږه خنسي کړی او دغه موقع باید ور نه کړل شي ځکه نور باید دنیا هم دغه ناکام نقصې باید افغانستان ته وړاندې نه کی چې د ټولګډونو حکومت پونوم یا د مثلا د بشر حقوق پونوم د دې فشارو په نتیجه کې یو داسې حکومت په افغانستان کې رامنځته شي او نه دغه خوبونه بیا ګوري چې داسې حکومت پر رامنځته شي ځکه چې دا داسې حکومت نه نتیجه ورکړي دا نه افغانان مني او نه افغانان په دې یقیده او یقین دی او نه ورته د خیال لري چې بس داسې حکومت بیا خارجان راولي دلته د حاکم کې چې دوی ګټو ته ژمن وي نه ملي ګټو ته یعنی دغه مسایل باید دوی ورپې نږدي چې هغه کې دویم دا چې هغه کورنۍ وظیفې چې په موږ پورې اړه لري د یو حکومت مکلفیت وي ولس څنګه راضي کړي ولس څخه څنګه خپل مشروعیت واخلي قانون څنګه جوړ کړي خلکو ته څه ډول حقوق ورکړي دغه مسایل باید مونږ په خپله حل کړو او دې دپاره دنیا ته یو قناعت ځواب ورکړو چې آیا مونږ په دومره موده کې کولی شو اساسي قانون جوړ کړو په دومره موده کې کولی شو ښځو ته د تعلیم او تحصیل زمینه مسایده کړو په دومره اصلاحاتو راوستلو سره مونږ کولی شو د حکومت نور هم همه شمول کړو متنوع کړو په مسلکي شکل په قومي شکل دا ټول مسایل باید په نظر کې ونیول شي او دا ملي ګټې ایجابوي چې مونږ باید د دې څخه دفاع وکړو په نړیوال سټیج کې ډېره زیاته مننه خیر اوسې سلامت سئ ماری صاحب له تاسو څخه هم یوه نړۍ مننه چې په بحث کې مو راسره ګډون وکړه درلودونکو له تاسو څخه هم مننه چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړه تر بیا چې زه بلال مشل ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم پولې الله مو سپارم الله مو مل شه ښه شر لا لیدلو مو مننه